دا وخت مونږه بل ته چیرمن سی بوج به کمزې کې موجودی بس یاري جی دا وسته مونږ فاکس بکی یو دوا هوټل سره مچلی چورنګي مچلی چورنګي چې کوم دا مچلی دی دا مچلی چورنګي دا سیبا دا دی دې سره وسته مونږه د دې سبجی سفر شروع کوو منوړې منوړې ته بزو وسته منوړې ته منوړې ته بزو ان شاء الله اغل ته چې کوم پارک ته مطلب کوشش وکاو چې لانچ کې هم چکر ولګو نو دا اکټیویټیز به زموږ جاری زموږ سره پروګرام کې د درې ملګری دا یو دوه کسان براسه نور ملګری کیږي چې نمونه به چیرمن چې وایي یو زموږ جان بادر وایي کاروباري شخصیت دی جان بادر وایي صحیح یو عادل ټیلر دی عادل ټیلر ډیر زبردست سړی دی صحیح او هغه پدلوي سره او دا عادل د پاره دا خبره مشهور ده چې وایي هغه ار یو ټیک ټاک ته ځان له نوې کپڑے چې ځانم جوړی د خلیل چیرمن شان نه بوتانم په خو کوي او لکه خړ ډول سینګا نو هغه په تاسو وینو چې رسونه پورې مطلب په ځان خرچه کړی دا او سره به کوم دینو چکر مولګه او دغه سیاحتي مقامات کوم چې د سیل او بار مشهور دي د کراچي به کوم دې دغه ساف سره شریکو خو پروګرام به تاسو دا سیبا سمندر دی او اوس چې کوم دې بدی جمعه ته مونږ کو دا دی دا او دا چې کوم دې نو جان بادر وایره ورسې چې شو ذکر وکړ او دا مونږ وکاو عادل به یو دا ورسنن چې کوم دې به د مانځ نه روسته بزو او منوړې ته چې کوم دې ځان وسه خلیل صاحب چې کوم دې دوا مو ټول پدې دوا کې څه څه وي ما تا خو قارم دی نو خبر دا چې دوا کې غوځ نه وریا دی مو دې وخت می خبره کټ کړې و څوک او خبره می څه کټ کټ کړې سمندر می کټ کړې ها وای ها نه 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 اوران دل شن مال فرګا غري عادل بې دي دا دی ها دا به ټیک ټاک جوړې نه څه نه ښایي دا ټیک ټاک ها اغری پراتی دی راش جن بادر دغه راته ویل وختي ها چرمن سر چرمن سی بادر ویل دا جن بادر ویل دا د دې ټیک ټاک لپاره خپل کپڑے او ځان له بوټان او دغه راته ویل ما عادل بې بدمانی ټول ټیک ټاک په جوړه په نوې سټایل کې راځي چشمه و لگاوا ساده را ول می فن بادر دا یو ټرم دی لگاولې دا چشمه په سر هاي شاباسي او دا ټوپې مازه تا لگاولې فکر وته نه څنګه لره گئی منوړې تر ادن نشو چونکی دا ایریا دا سره چې بده کې ریکارډینګ ممنوع دی نو موږ لګ مخ کې نو ان شاء الله خپل ریکارډینګ شروع کوو چې کوم دی نه ریکارډینګ الاو شي دا غزې نه شروع کوو ان شاء الله موږ سره اوسې خلیل سیمه ها جی دا جی بالکل دغه ته انټر شوی دا منوړې ٹھیک او دا د جان بازار وای چای سودا دی راسته دی چې څنګه چی سمندری مرونه جوړ شوی اوزار دی دادا سیب داری کنا ام جی داری ټول کنا صحیح په څو وخت کې ودا د کراچي ډېر مشهور دغه او خلک کله ته راوړل ټول ته جمعتون نه دغه ونیو چې کنا د یار څو وای دنه څه څه ته تهاله جمعتون جمعتون بالکل نه دا منوړې تراغلی او دا چې کم دینو لدې اولنې دغه دا دی چې دا مری دی چې کم د سمندر نه روزي او دا غینه به مختلف شي ځونه جوړي کم دې سمندر کې بچکارم نه جوړ د خیر صدای دی ورګه د نږدې نه د ګورم ته دا سه به سم استرګی دی بکې دا سمندر کوم د کوم دروازه جوړلې دا ټول د سمندر د مرونو ځای دی دا بالکل دی دا ټول د سمندر او دا څو وخت دا سه و چې بلکې وس پمې چې کله به موږ د باندې وړ نظر تراتو مو ماشومان نو دا به موږ ضرور وړل ځکه دا د دې یو نشانی و بلیک کلر ہے یہ وائٹ کلر ہے چکن دے دا اوپر ہی دمرو دکان ہے وہ تو دے دے چکم منوڑے سمندر دے دے سمندر چکم مری اسی دا کے دا جوڑی دا جی پارک ویلکم ٹو منوڑا بیچ چکم دے منوڑا بیچ پارک دے تے بدل نکی ان شاء اللہ دن من ویڈیو کو دا ٹول چکہ دل تک سیر سیاحت او انجوائمنٹ زین ان شاء اللہ
ګران کتونکو دا چې کم دی نو د منوړې نه چې کم دی کم پارک دی د دې موږ واپسي وکړل دا د سمندر په غاړه چې کم دی موږ ویډیو کلپس ریکارډ کړل دغه چا چې کم دی ملګري را سري لږ په جنگ هم دي ځکه چې یو خو د روټۍ پروګرام چا وینا کړې ده هغوی بار بار ټلیفونونه کوي او بل داسې ده چې دا ځای خوندور دی زموږ ته ضرورت نه کېږي چې لاړ شو خو چونکې کس چې کم دی هغه نه شو خفه کولی هغه بار بار رابطه کوي لحاظه کوشش کوو چې د دې ځنه ځان وباسو چې کوم زمونږ د منوړې ویلاګ دی دغه اینډ ته رسو دا پروګرام چې کوم دی زمونږ اختتام ته رسو زمونږ خواهش دا یو ځل بیا بخنه غواړو تاسو به وایئ چې یاره دوی خو بار بار چې کوم دی په بخنه ځان خلاصوي موږ دا ویلي وو چې یاره موږ به په دغه کې چې کوم دی په لانچ کې چکر هم لګو او دغه چکر به راسته تاسو هم لګوئ خو چونکې د روټۍ ترتیب شوی دی وخت ډېر مختصر دی د هغې د وجې نه چې کوم دی موږ خپل ویلاګ چې کوم دی دلته شریکو بل پروگرام پوری ما سلیم اللہ را کی اجازت خان آباد اور بریالی ہو سکتی